هزار ځله افسوس پر بې خودی راغی، پس له مرګه راته ارمان د زندګۍ راغی. لکه مارغه چې په قفس کې بندیوان شوم، هله راته احساس د خپلې خپلواکۍ راغی. دلته ظلم ته د ظلم ور مات کړی، وخت خو خمیش کابل او پېښور مات کړی. خلک ښه وي د دنیا په دود دستور پوهېږي، موږ لیونو خو اکثر خپل سر مات کړی. نن حق ویونکی ګنهګار جوړیږي، پیدا د اسلام لپاره دار جوړیږي. په کافر باندې خو هیڅ چا بد ونه ویل، نن مسلمان د بند خار جوړیږي. مسلمان له خپله کوره بې کوره کې کافر لره محل سنگار جوړیږي. په پند عیاشۍ څومره فخر کوي، په قرآن پسې عجب ګفتار جوړیږي. د چا قدم چې د ترږمۍ په لور ځي، د هغه خلکو څه کردار جوړیږي. وصال حق مه وایه په دار بشي، وصال حق مه وایه په دار بشي، دلته ډېرو ډېرو ته لار جوړیږي. مولا راشه بیا په لاس کې قرآن واخله، مولا راشه بیا په لاس کې قرآن واخله. هغه بایللی معشوق او جانان واخله، منم فطرت یو هو حسرت جلا، له تخ نه کوز شه منبر د سبحان واخله. رښتیا د زهرو ګوټ له مرۍ تیر که، هغه یو جنون نړۍ ته عنوان واخله. د سر فکر مکړه سرونه خو غوسیږي، د سر فکر مکړه سرونه خو غوسیږي. لږ ورشه یو نظر د قبرستان واخله، د وخت فرعون ته لکه موسی ودرېږه. په تکیه د خپل رب اوس امان واخله. په دې خاوره د ښو بدو توپیر وکړه، مه پر ګونګه ژبه لاس د ایمان واخله. ته ملا زومي پر یوه لار روان یو، ته ملا زومي پر یوه لار روان یو. سفر خو د علم د رخشان واخله، ته وارث د خوږ نبي که دانا شي، دا امت ستا پر غاړه د پنهان واخله. د هر ټکي معنا او مفهوم څرګند که، متاویل د بادار له تور زبان واخله. گویا دم ساعت مرګ پر تا راغلی، گویا دم ساعت مرګ پر تا راغلی. سبا سوال سبا ځواب کړي میزان واخله. د وخت پر ژبه بیا را ګویا شه، لکه ړوند پر تت مزل دا کاروان واخله. د ځمکې له بادارانو بې پروا شه، لکه حبیب پر غاړه دار او زندان واخله. بد یې مه ګڼه تندی را ګونجې نه کړي، بد یې مه ګڼه تندی را ګونجې نه کړي. سپند له وینا نه د ایمل خان واخله، سپند له وینا نه د ایمل خان واخله. د حق پر لاره باندې تلل ساسان نه دي، ځان پر خوږ دین قربانول ساسان نه دي. تش په خوله باندې به هر سړی مومن وي، د مومن خوینه خپلول ساسان نه دي. اسلام نامه د قربانۍ د قرباني غواړي، بې زحمت راحت موندل ساسان نه دي. دا یو صورت او سیرت د محمد غواړي، نفس او شیطان دواړه وجل ساسان نه دي. سرې سرکوټې په خپل لاس کې اخیستل دي، سرې سرکوټې په خپل لاس کې اخیستل دي. وصال حق خپلول ساسان نه دي، وصال حق خپلول ساسان نه دي.